مسؤوليتك مسؤوليت هواي كار زلمو ماكيني قرار زلمو ماكيني قرار د خریسمو او چاپریال د پاک ساتلو په مخه د کابل خرولای د ټولنیزو کلتوري چارو د مرستال مولوی حبیب الرحمن منصور په ګډون د څلورمې ناحیې د مسؤلانو، علماوو، ګذر وکیلانو او ځوانانو شوراګانو په ګډون په یاده ناحیه کې تنظیفي حشر ترسره شو، چې په پایله کې بېلابېلې سیمې د کثافاتو له شتون څخه پاکې شوې. د کابل خرولای د ټولنیزو کلتوري چارو مرستال کابل ښاریان د خپل ښار او خپل چاپریال پاکولو ته د هڅولو تر څنګ وویل چې د ښار پاکول یوازې د کابل خرولای دنده نه ده، بلکې موږ ټولو باید لاسونه سره یو کړو او خپل ښار د کثافاتو له شتون څخه پاک کړو. ښاغلي منصور زیاته کړه چې د چاپریال او ښاري سیمو پاکوالی د هوسا ژوند بنسټ او د اسلام د سپېڅلي دین له لارښوونو څخه دی، نو له همدې امله د بېلابېلو ناحیو له اوسېدونکو څخه غوښتنه کوو چې په دې برخه کې د کابل ښاروالۍ له مسؤلانو سره مرسته وکړي، تر څو له هر راز ککړتیا څخه یو پاک او ښکلی ښار ولرو. دغه راز نوموړي هیله وکړه چې ښاریان دې د خپلو ملکیتونو مخته د ونو او زرغونو سیمو په خړوبولو کې خپل ښاري او دیني مسؤلیتونه ادا کړي. تاسو وینئ چې د څلورمې ناحیې ټول وکیل صاحبان، ځوانان او عام وګړي د څلورمې ناحیې راټول کړي دي، تر څو یو عام او لوی حشر یې کړی دی د تنظیم په مورد باندې، چې څلورمه ناحیه د ښاروالۍ سره د تنظیم په د ریاست سره همکار و اوسېږي، د دوی سره همکاري وکوي، څلورمه ناحیه پاک او صفا کې. په ورته وخت کې د څلورمې ناحیې د بېلابېلو سیمو مشرانو او اوسېدونکو د ښار د پاکوالي او زرغونتیا په برخه کې له کابل ښاروالۍ سره د هر راز مرستو ژمنه وکړه. د معین صاحب د کلتوري څخه او د څلورمې ناحیې د رئیس څخه یو نړۍ مننه چې نن یې موږ ځوانانو شورا وکیلانو تنظیف والا ته تشویق کړلو، خپله څلورم ناحیې ته ګذرونو ته راغلو، د صفایي د تنظیفي پروګرام مو مخته یووړ. مسؤوليت هواي كار ترونو كار ظلمو ماكيني قرار ظلمو ماكيني قرار.